د ډرامې په اتمه برخه کې خلیل نه د وینې بس روانې دي او افضل د خلیل سره څه وکړل دا ټول معلومات در سره شریکوم ویډیو تر اخره پورې وګورئ او ویډیو لا یو لایک خامخا ورکړئ ستاسو په یو لایک باندې سره کیږي او زما په ډیر سکیږي د برخې په شروع کې شانو او ملګري قرآن پاک راخستی وي او د مور نه اجازت واخلي چې مورې مونږ درس ته پاره ځو مور ورته وایي چې ستا مغ به مولوي صاحب وویني او تا ته به څه وایي چې دا څه دي ورته وایي چې مورې خیر دی د شرې نه پس چې کوم دی لږ داغ په مغ باندې پاتې کیږي مولوي صاحب ته ټوله پته ده او بیا ترې اجازت واخلي او مور ورته وایي چې ته ځه بیا چې کوم دی خلیل دلته کیپټن اډې ته په موټرسایکل باندې ځان سره راولي ملګری وي ورته وایي چې خلیله ګوره بیا درته وایم ځان له مزه هلته خطره ده خو خلیل ورته وایي چې نه هېڅ خبره نه ده زه سم بس ته اوس ورځه کیپټن ورته وایي چې زما سره 100 روپۍ دي کوایې خو دا ځان سره واخله په کار به دی شي خلیل ورته وایي چې نه بل ټیپ هم په کار شي دا ځان سره سنبال کیږه د خلیل مور راووځي د مسعود نه پوښتنه وکړي چې خلیل څه شو ورته وایي چې ترورې هغه خو لاړو ورته وایي چې د هغه سره روپۍ چېرته وې ورته وایي چې ترورې ما ورله 50 روپۍ ورکړې نو د خلیل مور زر کمرې ته لاړه شي او روپۍ ورته راوباسي ورته وایي چې ها دا واخله بچې 100 روپۍ دي او زر تر زره لاړ شه او په خلیل پسې ورشه هسې نه چې خلیل هلته سورانی وکړي ته زر ورشه ستا به ډېره مهرباني وي او ډاکټر مسعود پسې په بس کې کینی او روان شي پسې دلته فضل د شانو مور له راشي ورته وایي چې نن خو به خلیل هم راځي نو د شانو مور ورته وایي چې تا ته څنګه پته ده افضل ورته وایي چې بس د ویلو نه واله نه پته لګېږي او ماته پته ولګېده چې خلیل به راځي راځي به په خپلو خپو خو دلته نه به چې کوم دی روغ نه ځي بیا به د دې ځي نوم په خوله خپله خوله باندې وانخ د شانو مور ورته وایي چې خیر دی بس هغه سره ګزاره وکړه صرف یې پوه کړه واپس یې ولېږه افضل ورته وایي چې هغه خو به زه ګورم خو چې دلته راشي دلته مولوی صاحب درس کوي ټولې جینکې ورته ناستې وي مولوی صاحب ورته وایي چې په حدیث کې راغلی دي چې مور و پلار ته چې کوم دی اوف قدرې هم نشي کولی د مور و پلار هر حکم منل پکار دی شانو ورته وایي چې مولوی صاحب دا حکم صرف د جینکو دپاره دی او بله چې مور و پلار خپله لور په دوزخ کې اچوي نو د هغې دپاره څه حکم دی د دې خبرې جواب به زه تانه سبا غواړم اوس مولوی صاحب زه ورځم درګاله او تا ته چې کوم دی خپل قرآن مجید پرېږدم واپسې کې به درنه یو سم مولوی صاحب ورته وایي چې ٹھیک ده بچې ته ورشه دل د جګم د خلیل راورسیږي د اغوی پور ته نږدې شي په کمزې کې چې کم دی د هغې نه پس په ټانګه کې سفر کیږي د ټانګې والا سره خلیل مخکې هم سفر کړی وي نو خلیل ته د ټانګې والا وایي چې راځه زما په ټانګه کې کښېنه خو خلیل ورته وایي چې نه ستا سره نه ځم ته زمانه روپۍ نه اخلې هغه ټانګېوال ورته وایي چې زه د خپل بچی نه څنګه روپۍ واخلم ته چې د چا سره مینه لرې هغه زما د لورګانو په شان دی دا او زما سره روزانه په ټانګه کې ځي زه ستانه روپۍ نه شم اخیستی ته ما سره په ټانګه کې کښېنه خلیل ورسره ډېر زد وکړي خو د ټانګې وله ورته وایي چې نه ته به ما سره ځې او کښېنه دلته دلته چې کوم دی په درګاه کې شانو او ملګري ناستې وي ورته وایي چې بس 15 منټه بعد به خلیل دلته وي ملګري ورته وایي چې تا ته په مینه کې الهام کیږي که څنګه نو شانو ورته وایي چې هغه مینه دې خدای ووهي چې په کومه کې د یو عاشق بل ته پته نه لګېږي او زما خو خلیل سره د زړه نه مینه ده ولې به ماته پته نه لګېږي ماته مکمل پته لګي خلیل او د ټانګې والا روان وي په ټانګه کې شپه شي خلیل ته د ټانګې والا وایي چې هغه هلکان ډېر زیات خطرناک دي کې یو چې کوم دی اوس د جیل نه راخلاص شوی دی او هغوی ډېر زیات ظالمان دي خلیل اسینه چې ستا سره ظلم وکړي خلیل ورته وایي چې زه د چا نه هم نه یارېږم خو د ټانګې والا ورته وایي چې د یو او د څلورو نه کیږي خلیل زه به تا چې کوم دی د هغې کوره پورې بوځم خلیل ورته وایي چې نه بس ته به ما چې کوم دی په اډه کې کوس کې نور ته بېغمه شه خلیل د ټانګې والا ته وایي چې نن ما چې کوم دی ما نه روپۍ واخله او ما هم دلته په اډه کې کوس کړه مهما چې کوم دی د افضل او د هغه ملګري هم ناست وي د خلیل په انتظار وي چې څنګه خلیل وګوري چې د ټانګې نه راکوس شو نو هغه ورله افضل او د هغه ملګري ورته را روان شي د ټانګې والا ورته وایي چې خلیله ته د ځان خیال ساته هغه ورته وایي چې ته هېڅ فکر مه کوه بس ته ورځه بیا چې کوم دی دلته د شانو ملګری په منډه راشي او شانو ته په چغو چغو وایي چې خلیل د هغې افضل او د هغې ملګرو بوتلو هغه سره څه ونه شي مور یې ورته وایي چې څوک مړه شول ولې دومره چغې جوړې کړې دي نو ټوله کیسه ورته وکړي وه شانو ورته وایي چې هغه خو د وهلو او پوهېدلو دپاره راغلی دی هغه د قربانۍ دپاره راغلی دی اوس ګورم چې افضل مړ کېږي او که خلیل مړ کېږي دا به
وکتلی شي په وخت سره. راځه چې اوس بره لاړ شو او په چت باندې وخیژو. شانو او ملګري په چت باندې وخیژي. دلته چې کوم دی افضل خلیل ته وایي چې زه تا پوهوم ستا سره یو منټ دی، دې ځینا واپس لاړ شه، کنې ته به په خپلو پښو باندې لاړ نه شي. بیا چې کوم دی خلیل ورته وایي چې نه، زه واپس تلو دپاره نه یم راغلی، که تاسو کې جرات وي نو تاسو ماله ګوتې راوړئ. نو د افضل او د هغه ملګري چې کوم دی په خلیل باندې شروع کړي، او خلیل ډېر سخت سخت ووهي او ځمکې له یې راګوزار کړي. د خلیل د هر اندام نه وینې روانې وي. په دې ټایم کې خلیل د ډېره زیاته غوسه ورشي او ټول رامنی کړي، او دومره سخت سخت یې ووهي چې بیا په خپلو پښو باندې ونه درېږي. خلیل قسم خوړلی وي چې زه به تاسو تر هغې پورې نه پرېږدم چې تاسو ما چې کوم دی د تګ نه ویستی نه وایي، تاسو به په خپلو پښو باندې کور ته لاړ نه شئ. په دې ټایم کې خلیل ټول ډېر زیات وهي او لګیا وي، پې جګړه وي. مولوي صاحب ورته راشي، ورته وایي چې خلیله بس کا، او مولوي صاحب د هغوی سفارش وکړي او خلیل ترې بوزي. خلیل د دوایي دکان ته راشي او دلته چې کوم دی ځان له په یوډین مالوچ او ورسره پټې راواخلي، او د شانو دوی کور ته رادن نه شي. دروازه وټکوي چې څنګه شانو هغه وګوري، نو د شانو مور هم هغه وګوري او چغې کوي چې زه خو مړه شوم. خلیل ټول په وینو باندې سور وي او ډېر زیات زخمي وي. شانو ورته وایي چې تا وهل وخوړل؟ ورته وایي چې نه، ما وهل نه دي خوړلي، دا زما مینه ده. او بیا ورته وایي چې لږ ماله چې کوم دی مرهم پټي اوکا، او دا زخمونه لږ صفا کا. شانو ورته په زخمونو باندې چې کوم دی مالوچ او پایوډین ولګوي، او مور یې زر تر زره د زخم جوړېدلو کوشش شروع کړي، او په کور کې حالې ځلې شروع شي. دې سره دا برخه پای ته رسي. د نورو برخو